Hello everyone, my name is Kobeb Hafiz. Today we are going to discuss about toothbrush. राजू د ټوثبرش تعریف ته یا ډیفینیشن ته چې ټوثبرش شته وایي. ټوثبرش چې کوم دی وایي دا موږ سره یوه مهمه آله ده چې په موضوعي ډول د غاښونو څخه د اضافي شیانو د لرې کولو همدارنګه د خولې د جوف د امراضو مخنیوي په اساس استعمالیږي. وایي ټوثبرش چې کوم دی دا موږ سره یوه مهمه آله ده. په دې واسطه باندې موږ کولی شو د غاښونو نه هر کله چې موږ خوراک وکړو نو د هغې نه وروسته موږ کولی شو چې ټوثبرش دا استعمال کو تر څو زموږ غاښونو پسې کوم خوراک کې کوم دغه نښتې وي پیسیز نښتې وي د هغې د لرې کولو لپاره همدغه شانتي کوم چې مختلف امراض په غاښونو کې رامنځته کیږي د دې د مخنیوي په اساس موږ ټوثبرش دا استعمالو. امراضو کې موږ سره مختلف امراض کېدلی شي که چیرې موږ دغه خوراک وکړو او همدغه شانتي موږ ټوثبرش هغه ونه کاروو نو مختلف امراض چې کوم دي دا زموږ په خوله کې رامنځته کیږي. مختلف بکټریاوي کولی شي چې مختلف امراض د غاښونو چې کوم امراض دي هغه رامنځته کړي. دغه شانتي کیریز رامنځته کړي، کالکولس رامنځته کړي، پلګ رامنځته کړي. د دې ټوثبرش په واسطه موږ کولی شو چې کوم د امراض رامنځته شوي وي نو دا په اسانۍ سره موږ ترې لرې کړو تر څو په آینده کې زموږ غاښونه سالم او روغ پاتې شي. هسټري آف ټوثبرش. د ټوثبرش په تاریخچه باندې خبرې کوو چې ټوثبرش څنګه دې نړۍ ته راغی. وایي په هر وخت کې د خولې د جوف او غاښونو د پاک ساتلو په منظور خلکو د مختلفو وسایلو او طریقو څخه کار اخیستی چې یوه اندازه یې تاریخي لیکنو راغیستې ده. په لاندې ډول ورڅخه یادونه کوو. وایي په 1400 کاله مخکې له میلاد څخه په چین کې د چیوسټیک په نوم لرګي څخه د خولې د جوف او د غاښونو د پاکوالي په منظور استفاده کېدله. په هسټري باندې موږ خبرې کوو چې څنګه په تیر زمانه کې خلکو د خولې د پاکوالي لپاره کم کړنلارې دي هغې ترسره کړي او د خپل د غاښونو د پاک ساتلو لپاره په هر وخت کې خپل غاښونه چې دی هغه پاک ساتلی دي یا د غاښونو چې کوم امراض دي د هغې د مخنیوي لپاره مختلف وسایل چې کوم دي هغې ترسره کړي دي تر څو د خولې کوم جوب دی په هغې کې غاښونه دي د غاښونه چې کوم دي دا سالم او روغ پاتې شي. نو په چین کې چې کوم دی 1400 کاله مخکې له میلاد څخه مخکې وایي په چین کې کوم خلکو چې د خپل غاښونو د صفا کولو لپاره کوم آله استعمالوله یا کوم لرګی چې و هغه د چیوسټیک په نوم سره یادېدو. د دغې لرګي په استعمال سره خلکو به د خپل غاښونو چې کوم و هغه به پرې صفا کول. یعنی هر کلن به چې د خلکو غاښونو درد کولو یا کوم بل مشکل به و نو خلکو به زیاتره هم دا چیوسټیک لرګی چې کوم و دا به استعمالولو تر څو چې کوم درد دی هغه رامنځته شوی دی یا کوم په صفایي په لحاظ سره د دې چیوسټیک لرګي څخه به استفاده کوله تر څو د دغه غاښونو
کوم خلک چې د دې چوسټک استفاده کوله نو غاښونه به روغ او پاک او سالم وو. نو په دې اساس به دا چوسټک لرګی چې کوم دا استعمالولو.